السلام علیکم قدرمنو لیدونکو ستړي مشئ وخت په خیر ستاسو پام راوړم د ژوندون د دې ساعت وروستیو خبرونو ته د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متکي د سولې او سیاسي چارو لپاره د ملګرو ملتونو د عمومي منشي مرستیالې او مل پلاوي سره په کتنه کې د اسلامي امارت او ملګرو ملتونو ترمنځ د تعامل همغږۍ او د دوحې پروسې ناستو په تړاو خبرې شوې دي. په دې کتنه کې د بهرنیو چارو وزیر ویلي د خصوصي سکتور د ملاتړ لپاره لازمه ده چې د افغانستان په بانکونو بانکي محدودیتونه لري او د افغانستان بانک کنګل شوې شتمنۍ آزاد شي. بلخوا د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال په افغانستان کې د پرمختګونو د ستاینې ترڅنګ له هیواده بهر د ملګرو ملتونو د ځینو ادارو د بند پاتې بشري مرستو رسولو کې د همکارۍ غوښتنه کړې ده. ملي دفاع وزارت خبر ورکړی چې د 219 عمري قلي اردو د دویمې عبیده کنډک منصوبینو د بغلان ولایت د خوست ولسوالۍ په بازارک سیمه کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات نیول شوي دي. د دغه وزارت د خبرپاڼې له مخې چې په دغو وسلو او مهماتو کې 6 کلشینکوف، 2 راکټ لانچر، 250 د راکټ مرمۍ، 2600 د کلشینکوف مرمۍ، 2400 د پیکا مرمۍ، 43 د نارنجک مرمۍ او ګڼ شمېر نور مهمات شامل وه. د سرچینې په وینا چې یادې وسلې او مهمات به له قانوني اسنادو وروسته ثبت او د بیت المال مسؤلینو ته وسپارل شي. د هرات په غوریان ولسوالۍ کې د 19 میلیونه افغانیو په ارزښت د خواف هرات بندر لپاره د نوې اداري ودانۍ د جوړولو چارې پیل شوي. د هرات ولایت مقام د رسنیو دفتر خبر ورکړی چې د دغې ودانۍ رغنیزې چارې به د ټولو تخنیکي او ودانیزو معیارونو په پام کې نیولو سره د روان کال په اوږدو کې بشپړې شي. د ترانسپورت او هوایي چلن وزارت وایي چې دغه وزارت د هوا پیژندنې ریاست له لوري په زرنج هوایي ډګر کې د هوا پیژندنې نوې دستګاه فعاله او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې ده. د دغه وزارت د راپور له مخې چې دا دستګاه د هوا حالاتو د کره وړاندوینې معلوماتو راټولولو او د مسافرو د خوندیتوب په موخه نصب او فعال شوې ده. هلمند کې 15 کسان د میس او سرپو د قاچاق په تور نیول شوي دي. د یاد ولایت ځایي مسؤلینو خبر ورکړی چې د دغه ولایت په دیشو ولسوالۍ کې هغه 15 کسان نیول شوي چې په 3 موټرو کې 15,200 میس او سرب پاکستان ته قاچاق کول. د مسؤلینو په وینا چې له نیول شوو 15 کسانو څخه څېړنې پیل شوي او ژر به عدلي او قضایي ارګانونو ته وروپېژندل شي. په هلمند ولایت کې تر دې مخکې هم لسګونه کسان پاکستان ته د بېلابېلو توکو د قاچاق په تړاو نیول شوي وو. په افغانستان کې د ژمي یخې څپې ته په پام په پاکستان او ایران هیوادونو نیوکې دا دی چې ولې په روان سوړ ژمي کې د افغان کډوالو جبري ایستلو ته یې مخه کړې ده. دغه راز ګڼو نړیوالو سازمانونو له پاکستان څخه غوښتنه کړې چې په جبري ډول د افغان کډوالو د ایستلو روانه لړۍ دې ودروي. خو لا هم هره ورځ له دواړو هیوادونو څخه په سلګونه افغان کورنۍ هیواد ته راستنیږي. او دا هم بهرنی خبر. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ له چین سره د کاناډا سوداګریزې هوکړې ته په غبرګون کې پر کاناډایي توکو د 100% تعرفې لګولو خبرداری ورکړی. ټرمپ ویلي چې چین د کاناډا اقتصاد او ټولنیز جوړښت له منځه وړي او که کاناډا له چین سره خپله هوکړه لغوه نه کړي امریکا به 100% تعرفه ولګوي. د امریکا ولسمشر دا څرګندونې وروسته له هغې کړي چې تازه د کاناډا لومړي وزیر چین ته سفر کړی او دواړو هیوادونو سوداګریزه هوکړه کړې ده. قدرمنو لیدونکو دا و د ژوندون د دې ساعت وروستي خبرونه. تر بیا ښې چارې ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.